کفاره د یو روژې 80 روژې به نیسي مسلسل، یعنی 60 روژې به د مسلسل نیسي، په هغې کې به قضایي نه راولي. مقصد یې څه دی مسلسل؟ مقصد دا دی چې دی اوس داسې به نه کوي چې یو 10 روژې ونیسي او بیا یو 2-3 ورځې کوجه کې بیا چې کوم دی نو دی روژې ونیسي بیا کوجه کې، نه داسې نه کېږي. دی به مسلسل چې کوم دی نو 80 روژې نیسي. یعنی که دی چېرته کې یو کم 80 باندې هم د قضایي وکړله، په 2 کم 80 باندې هم د قضایي وکړله، د ده دا کفاره به چې کوم دی نو واپس د سر نه کېږي. نو دا خو د روژو خبره شو. اوس یو کس دی هغه چې کوم دی نو بیمار دی یا هغه ته داسې څه عذر دی چې هغه روژې نشي نیولی او وایي چې یاره زه روژې نشم نیولی، زه چې کوم دی نو کفاره کې بله ما دپاره څه طریقه شته او که نشته دی. نو یاد به ساتئ د هغه دپاره یو طریقه بله چې کوم دی نو شریعت هغه بیان کړې ده او هغه دا ده چې دی به 80 مسکینانو ته د صدقې فطر په حساب باندې صدقه ورکوي. 80 مسکینان به ګوري او هغې ته به د صدقې فطر په حساب باندې 80 واړو ته چې کوم دی نو څه ورکوي؟ صدقه به ورته ورکوي. اوس صدقې فطر څومره دی؟ یعنی موږ چې ورته په عام زبان کې سرسایه وایو، نو سرسایه په کم 2 کیلو غنم یا د هغې قیمت چې کوم دی نو دا زموږ سرسایه ده. احتیاطاً چې کوم دی نو علما 2 کیلو یادوي، خو اصل کې شریعت چې کوم دی نو هغه په کم 2 کیلو چې کوم دی نو هغه یاده کړې ده. نو اوس دغه چې کوم دی نو صدقې فطر شو. نو دویمه خبره پکې دا ده که دی روژې نشي نیولی نو دی به 80 مسکینانو ته چې کوم دی نو صدقې فطر په حساب باندې صدقه ورته ورکوي. اوس یو ورور دی که هغه دا سوال وکړي چې یاره دا صدقې فطر چې کوم دی نو دا به زه 80 مسکینانو ته ورکوم او که نه دا به چې کوم دی نو زه یو مسکین ته 80 ورځې ورکمه یا په یو ورځ باندې 80 مسکینانو ته ورکمه، نو کومه پکې چې کوم دی نو جایز ده یا کومه صحیح ده؟ نو دا په دې کې دا خبره ده چې دواړه جایز دي. که چېرته کې ته چې کوم دی نو په یو ورځ باندې 80 مسکینان راولي او هغې ته چې کوم دی نو صدقې فطر په حساب باندې صدقه ورکړي، نو دام بالکل چې کوم دی نو جایز دی او صحیح طریقه ده. او که چېرته 80 ورځې ته یو مسکین ته چې کوم دی نو هغه ورکړې، نو بیا هم چې کوم دی نو جایز ده. خو داسې به نه کوې چې د 80 واړو مسکینانو چې کوم دی نو راجمع کړي او به د یو مسکین ته ټوله ورکړي، داسې به نه کوې. نه، یا به 80 ورځې چې کوم دی نو د یو مسکین ته دغه صدقې فطر ورکړي او یا به په یو ورځ باندې 80 مسکینانو ته ورکړي، نو هله به د کفاره ادا کېږي. اوس پاتې شو پکې د مسکینانو د خوراک خبره. درېیمه خبره په دې کې دا ده که چېرته کې ته صدقې فطر هم نشي ورکولی، نو ته به داسې کار وکړي چې یا خو به په یو ورځ باندې 80 مسکینان را وغواړي او هغې ته به روټۍ ورکړي.